خايس زمن د دیوبند ثاني حقاني دي خايس زمن د دیوبند ثاني حقاني دي ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے شیخ صاحب دریس پچاس دے دے خايس زمن د دې خپل مدرسې نمانی دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے محدث کبیر دی او پدرس کی کمال دی دانور میں دانڑ پا افق پورت بے مثال دی تیرے دا جہانت سی عرضے کی بن مشال دی کاراچی شی دورایا دا اختر دملاشی لال دی دی دور امام دا احادیث قول حال دی دی دور پشنوخ کی بے مثل شان لال دی دی دور پشنوخ کی بے مثل شان لال دی رام بن دیکھ چامبین کرے ہم گل دباب لے دے شیخ صاحب دریس پچاس دے دے شیخ صاحب دریس پچاس دے دے خايس زمن د دیوبند ثاني حقاني دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے فصیح بے فصاحت اور بلاغت ہوئے یو حد پھر ذوق کل لڑتا شخصیت طرف احد غزالی زمان صاحب دا علم بسر حد مسند اعتدال دا افراط و تفرید ضد مسند اعتدال دا افراط و تفرید ضد دور پفتنو ابد کردار باندې رتے دور دا شیوخ سترګورو لا سند دی دور دا شیوخ سترګورو لا سند دی دلوی مشایخ استاد سر د قافلې دی ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے خايس زمن د دیوبند ثاني حقاني دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے معارف الحدیث کے شیخ دا علم انتہادا اباد دا مسانید کی طالب لرد کیادا خنداست مستدرک و مستخرج کی حکیم یادا حسن ضعیف منکر موضوع سے تخائی نرادا تدوین اور تعامل کی تجربہ بے فنادا راہل پہ طالبان بس خدای مشغولادا معارف الحدیث کی شیخ دا علم انتہادا اباب دا مسانید کی طالب نرد کیادا خدا سے مستدرک اور مستخرج کی حکم یادا حسن ضعیف منکر موضوع سے تخائی وعدا تدوین اور تعامل کی تجربہ بے پنادا راہل پہ طالبان دس خدای مشغولادا راہل پہ طالبان دس خدای مشغولادا دا فخر دے دور دا فخر دے دور دا شیوخ دا شملی دے ژوند دے اوسي شیخ صاحب دریس پچاس دے دے
خایز زمون د خپلې مدرسې نومانی دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې پګړ د نړۍ خوردا د علم سمندر دې پګړ د نړۍ خوردا د علم سمندر دې رڼا په پښتونخوا د او پټکي د اشنا غر دې د شیخ صاحب حسن جان سامي د علم په ډګر دې په ټوله پښتونخوا باندې ښکارا لکه د انوار دې علامه شمس الحق افغاني غوند ګوهر دې پټکي د شهزاده مولوي صاحب خور په سموغر دې پټکي د شهزاده مولوي صاحب خور په سموغر دې په مسند حدیث مسند حدیث دا اکابرو دا پائی دے ژوند دے اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دے ژوند دے اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دے خالص زمون د دیوبند ثاني حقانی دے ژوند دے اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دے ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې د نر پر طالبانو ته رسیږي په تسکینو راغونډې په صاحب لکه د شادو توګبینو حلقې د علم وایي ټول په شیخ صاحب آفرینو په لاس لري دې وخت کې سلیمان غوند نګینو په تخت د روایت او درایت کار شیرینا خوریږي تم د غرو تا چینې د علم دینا خوریږي تم د غرو تا چینې د علم دینا حقانیه نعمانیه حقانیه نعمانیه د دې هم د هغې دی ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې خالص زمون د خپلې مدرسې نومانی دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې انیس احمد مولانا فرزند نور چشمان دے ژوند دې اوسي بل فرزند ډاکټر صاحب سلمان دے د شیخ صاحب لاتر زمنګ مفتی حسن جان دے بل شیخ محمد فقیر صاحب یو ګل د ګلستان دے بل شیخ محمد فقیر صاحب یو ګل د ګلستان دے فضل امین شاید نظمونو ترجمان دے خادم خاص په استایما عبدالقیوم جان دے خادم خاص په استایما عبدالقیوم جان دے دا ټول د تاریخ پور دی دا ټول د تاریخ پور دی خو خادم هم زړګي دی ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې خالص زمون د دیوبند ثاني حقانی دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې ژوند دې اوسي شیخ صاحب دریس ته 400 دې سراج الحق سراج استان کلا پر کیږي سراج الحق سراج استان کلا پر کیږي بشیر سے کلی کل کوي قلم بد ادریږي بدغه سے حسده هو کتابونه هم کنيږي خپل ذات کې مرمر میتا پټا نه پټيږي رڼا د حشنغر د مجلسونو کې یادېږي پدا قسم شيوخ خو اسمان زمکه نازېږي پدا قسم شيوخ خو اسمان زمکه نازېږي کلام پدا سے خلقو کلام پدا سے خلقو دې د خوند او د مزه
दे उसी शेख साहिब दिरीस चार सदी दे जुंदे दे उसी शेख साहिब दिरीस चार सदी दे खाइफ ज़मन दखली मदरसे नुमानिये दे जुंदे दे उसी शेख साहिब दिरीस चार सदी दे जुंदे दे उसी शेख साहिब दिरीस चार सदी दे जुंदे दे उसी शेख साहिब दिरीस चार